لکه دا شیخو ډېر ټیټ ډېر سپین راکوي چشمې مشمې خو مې اچولي ښایسته خو به ورته ښکارمه خو دا تا ته ګوري زه ورشم نه داسې ښایسته راته سترګې کږېږي ته پلږ ورشه چې تا نمبر در زه ورځمه بس ته ماته ګوره اوس ګوره نمبر ترې راوړم او ته بیا ګوره ملیکې به مې شو شایي ښایسته خو ډېر یم که نه نور صحیح خو ښکارم که نه داسې ښکاري مړه زینه خو غلط نه یم بهترین ښکاري که زه پرې ورځمه ښه سترګې راته کوه ګوره راته صحیح ده صحیح ده هلاك يا الله خير يا طول دا زنجرا هلاك مرغري دا ولا يا تو خو ډېر والي یار بس زغل شي ما جما په خیال تاته आवाज کو ته ورسه جما په خیال سا پرسنالټي دی لیدل زه خو ډېر دا ګډ وډ کړی ما ما هو تا ته ویلو چې ما ته ګورې نو تا ویل نه چې ما ته ګورې ګور یار بس غلط شو ما کنه ما ته سبا دا زما دې بي خو سټ یو شي یار دا بس ورش الله کتا ته ولاړ دا ته ډېر خیفت اکشن والی موبایل ور سټ نمبر ته والو بیا ته حاضر دا ورزم خان زه د بس ورزم اوس ما ته ګور بس زو ورزا لا دې ته خیر کینو دا چشمه خو راغره که یا سترګې مې پړسېدلې د دارا نه ته ویسه خلک را پسې خان دي بس په یو منټ کې زر را شه زه ته پتا ما یې ما بچې سترګې خو مې په پړسولې د خوستا خیر نشته ما سه به تم وال خوري ټیک یو شان به وال خورو الله دې بې خلڅټ دغه کنجرې وباسي سترګې را لو پړسل زه به کور کې څه جواب ورکړم ما ورته ویل چې دا ما ته ګورو خو هغه ویل نه دا خو ما ته ګوري زه هسې دا جیم ته روان یم چواره به پکې لګیا یې دا خو والله زه ښه دی چې ما ورته وویلګې نه دا خو چواره به دو نور هم وال خوړلې دی تورې ګ هسې ما ته ویل چې ما ته ګورې چواره غونته کې دی نه دا زه جیم ته هسې ځم روزانه تورې ګ چې زه والله ورشم چې ما ته څه وایي ښه چې څه وکړم څنګه ماسه خبرې وکړم یا الله خیر ته ما ته خیر وکړي یا الله یا الله خیر اوس ورته جان وایم که جان ورته وایم دا خو ډېره ښایسته ده یار اچانک ټوکړه ده اچانک ټوکړه جان زه تا ته څنګه ښکاره شوم زه یو ښایسته خو یم اسن ته ولې راغلې ته نو تا ما هلته اشاره راکړه نو زه ځکه راځم که نه ما ویل تا خو ماته چېرته زه خو دې خوښ شوی ما او ځکه تا ماته اشاره وکړه نو بیا زه ځکه تا پسې راغلم ښه بس تا ما له اشاره راکړه نو زما وجود داسې ګرم ګرم شو نو ما ویل زه چې پرې وار شم نو څنګه چل دی نمبر ممبر خو نه راکې راغلې ښه دا ته زه اوس ټکې درته خراب کوم